Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gran gatun ko zem sa sukur bana hira hayat the program the Jwan Shama cooking show kita sutul katun ko tahar kale waim. Gran gatun ko zamung pa har hafta ban pakhli ban de khabari ziyat tar ki gi har kor kida khabari vichinan bas pakhle ko. Aw bya a pakhle che mung pa sing pakhle ko pakhle yo pakhla tarika vi bya chi kam e ki mung use ko oil fal che mung e ki use ko pakha che mung da kha quality wal oil use ko no the pal the jwan hissa jod ke shama cooking oil canola cooking oil aur dal de ki zai awaz ne masara chef hum de ta us ta pata ra nan zamun muharram hum ra rawan de nan chi kamunga program ko de ki ta afghan khabari hum ra gali di paki ta us ta pata ra chi singa zamunga muharram na ham wala sam specially chi kam vrati tiri gi no pati ki koshish kawai chi da shar da jang da afghan na afghan ko khair vi khuda shar aur da jang da behas din azan satai ziyat na ziyat zamun chi kam anbiya di aghi pase durud pak wai sabak wai nafal kawai aur sadqa war kawai khairat kawai chi کم زمونگا مسلمان دی ہر یو کمیٹی والا چی کم کمیونٹی دی ڈیفرنٹ ریلیجنز والا دی مسلمز دی ہندوز دی نو اغي سراتا سو ټول یو زے اوس دا موای چی دی مسلمز دی یا دی ہندوز دی سر مونگا رویہ چی کم نه بدلو راز مونگا خپل نو شیروان تخپل شیف ته برازوی ته سلام دعا کو چی نن اغي سب پخلے کای اور ٹائم بسوم راخلی مون تا تپوس پکو السلام علیکم نو شیروان سنگ تا سو خیر وعلیکم السلام سنگ تا سو ٹھیک ٹھاک ز خیر تا سو خیر شکر الحمدللہ نو شیروان نن پتا سو فلیگ لگو لے او کن 14 اگست کن بالکل 14 اگست هم زمونږ را روان دی دا هم د خوشحالی خبره ده خو هم به زمونږ د خفګان ډیر زیات خفګان مونږ برکتونه میاشت د دوانو میاشت لکه بالکل جی صدقې خیراتونه جو سم ورکې نو خی دا خو لکه ډیر زمونږ اسلامي نوی کال شروع کیږي نو دا برکتونو میاشت دا هم دا ستا پروگرام چې شروع کیدو ګران کتون کوم نور شیروان ته ویل چینن متا شنه ټوپه یا چولې و زګه چې 14 اگست هم را روان دي نو ته خپل یو ټچ ورکا بای دی وی رازو د خپل نور شیروان اساسو چې کوم زمو پخلې دي نن اغه ته رازو تاسو مونږ ته دا وای چې نن پخلې مونږ سره څه دي نن خو دې مونږ یو پخو چیکن خاجی او سلام گجدی نو متنجر پخو سغه چکه مخه گیوری جنی دنگدار هغه د دې هغه محرم هغه میاش مطابق مو چر خیراتون نه پاره نو دام غن متنجر پخو او چکن پخو او زیات تر په دې ورځو کې خلک خواګه خواګه خیرات نه دي بالکل هم دا سیدا خواګه ما کړی دي نو هغه به بیا کو تاسو به غیر سپ مخه یو تاسو سره کې بالکل نو شیروان زه خو هم چې چکن مونږه هر لکه ډې مطلب ډیلی نه خو لکه ډیر پخو کنه پخلی کې مونږ ډیر راضي چونکه خواګه چې کم دینو زه به هم د دې ریسیپی تاسو وړاندې کوي کتون کو ته ها ګرام کتون کو دا یو متن چې کم دی د دې لپاره تاسو چې ما یو کیلو روجي غشتي سیلا تاسو یو کیلو سیلا روجي والے او تقریبا یو پیاله چې کم دی چینی به والے درې سلو دانی هغه سر لاچی به والے لال به چینو او یې شوه هغه کې به لاچی به چې خو یې شيږي او شمه کوکینګ یو پیاله دا به تاسو واچوي چې هغه ستیک شي داسې هغه شیره شان جوړ شي او بایل کړي روجي به تاسو کې به وروسته واچوي دا ډیفرنټ کلرز دي دا ما دا دې کړي دا به تاسو مخکې زاچوم او سره ډرای فروټ او هغه به اچو کوا به پکې اچو دا زموږ د سویټ ډش هغه دی تقریبا 10 منټ یا 15 منټ به دې دم ورکو ډیر ایزی او ډیر مزدار ډش دی تاسو به ګورئ جی ها نو شیوان تاسو واخلې خپل ټایم خپل کوکینګ او کوي مونږ به راځو خپل ګیسټ سایټ ته چې کوم مونږ ان سپیشلی اغه له ټایم بلکې مونږ له ټایم را کړې دی اغه بل نه کړې د مونږ سره غپ شپ هم لګي خبره اترې به هم کو تاسو به دا به ویم چې سمره اغه خپل نوم یو خپل نوم جوړ کړی څومره مودې نه کار کوي په دغې موده کې څومره کامیابۍ هغې حاصل کړي دي څومره هغې مزید د هغې به زیاته خبره شاګرد به هم پاتې شوي وي او شاګرد به ویم نو راځو مې به تاسو لږ اندازه لګولې وي چې څوک مونږ سره ګیسټ کېدی چې نو راځو خپل میلمې چې مونږ سره دي نو شاب بیبي د مونږ سره او بلنه یې کړی دی زمونږ په شمه کوکینګ آیل شو کې نو تاسو ته هر کلیم میم سلام درته کوم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو ښه الحمدلله خجی رومبی خو یو جهان مننه تاسو د وخت را کول یو جهان مننه تاسو ډیره مهرباني د خیبر ډیره مهرباني چې په هر موقع زه یاد ساتلی هم نو ډیره مننه بالکل جی زمون خو تاسو ته پتر ای وی ټی چې کوم زمونږ چینل دی اغه تاسو ته پته چې هر یو اسه هر یو کمیټي وی هر یو بند وی اغه لدې خبره موقع ورکي چې اخر ایر پر بالکل دا یو کلو اوپن دی هر یو کثرت لی شي دلته خبره کولی شي دلته کې کیناسته شي پارټیسپیټ کولی شي خجی دا راتو وای پتا سو دومره موده کې دومره کلی کلی ډرامې کې کار کړی دی تاسو رومبه ډرامه سم کما یو او سمرا ټایم سمرا ایج کې تاسو راغلی وای
هیراز جی پی ٹی وی نما سٹارٹ اغستو او 81 نرا غلیم صحیح دا او اڑمبنے ڈراما می با تتیا چھاوا حالانکہ ان کو مالا بالکل نرا تلا صحیح دا اگے کی زما ڈبل رول او دا غنما سٹارٹ اغستو خجی 81 نا جی مطلب دا جدا ہوتا سو زما د پیدائش نہ ہم کافی وڑان دے نو زخ پلم د دول سو کالم اکثر داسی چ ډیر مشران مشران بوډاگان باباگانی نو چ مخیل راشی نو ویز دو نشانتی ام چ ما بس ڈرامے کتے نو زم ډیر مے روانی چ تاسو یاد لرلی دی صحیح دا خا درا تو وای چ تاسو رومبے بس دا خبرو کم دل تک چ سمرم زمونګه فیمیل رازی اغیل مونږ د دې خبرې ای بی ٹی چې کوم دی خبرې مو کور کوي چې اغه دا خبرو کې زمونږ کتون کې دا وګوري تاسو ته دا وای تاسو بینګ ا فیمیل 81 چې کوم زمونږ زمانہ و تاسو ته پته چې څومره بس سخت وي زمونږ په فیملی کې نن سبا څومره سخت وي زمونږ په پښتو کلچر کې دا را تو وای چې په 81 کې تاسو کله سٹارټ اغستو سپورټ ته چاو زما والد صاحب چون کې اسلامي کالج کې ټیچنګ کو جی او دا غي ډېر سټوډنټس وو په پی ٹی وی کې صحیح ده په ریډیو پاکستان کې پی ٹی وی کې نو ما ته پر هغه خبره دومره ګران نه و صحیح ده ځکه چې زما سره زما د والد صاحب سپورټ وو صحیح ده او دا غي په ما ډېر زیات اعتماد وو او شکر الحمدللہ چې دا غي هغه اعتماد ته ما ٹھیس نه دی رسولې ماشاءالله مطلب تاسو سپورټ تاسو فیملی سایډ نه سپورټ وو نو شاب بی بی دارا ته وای امپریس چانه شی وای مطلب 12 سال کې تاسو مطلب 12 سال ماشوم بزیم سب وی کم عمر وی سوچ دمرا نه وی چې سمرا مطلب 18 19 سال یا 20 سال کې شي تاسو چې دغه هغه ترات لې ډرامو ته یا تاسو اوس چې کم مقام باندې تاسو هغه ټایم سوچ کړو چې آیا مال پکړ ځدی سایډ ترات سوچ خو می بالکل نه خو دراته انتهایی یو ګران کار ښکارېدو او مرګرو زه ډیره مشکل پسند یم نو دا کار چونکه ماته ګران ښکارېدو نو ما وی چې ولې نه زه دا ګران کار وکم او کې دیشي چې زه دې کې کامیاب شم نو شکر الحمدلله چې تاسو زموږ په پښتونخوا کې زه واحد هغه پښتنه آرټیسټ یم چاته چې صدارتي ایوارډ ملو شوې ده ماشاءالله نو ما د پاره دا خبره ډیره د ویاړ خبره ده مننه مننه ډیره د ویاړ خبره ده چې ما خپل هغه سترګل جاری ساتل یو صحیح ده په دې کې ډیر قد غنونه راغلل زما د والد صاحب سپورټ وو ما سره بیا زما واده زر شو وډکوالی کې خجی نو زما کورواله ما سره ډیر زیات کوآپریشن کړو صحیح نو هغه سلسله بیا ډیر خپل مخې ته راغلی صحیح ده خا تاسو چې څومره خپل دغه موده کې څومره کامیابی تاسو حاصل کړې دي آیا بهر تاسو تللی یې ډیر ځله ډیر ملکونو ته الحمدلله نو بهر ځکه دا وایم چې تاسو څومره ټایم نه ډرامو کې کار کوي د بهر سایډ نه سو افر شوه د چې آیا دلته تاسو راشي موږ تاسو فیسیلیټیټ کو یا ځکه چې تاسو چې څومره زګورم د پخوا چې کم 80s 90s والا فنکاران چې کم دي سنگران چې کم دي هغه چې کوم موده کې کار کړي د پوئټری باندې په شاعری باندې ډیر زبردست نو تاسو څه افر شوه دي ډیر ځله ډیر ملکونو کې خو زما خپل پاکستان او خاص طور باندې خپل پیښور ډیر خوښ دي اوس یو نیجی چینل نه زما یو سیریل او چلے دو صحیح د اردو خلکو ډیر خوښ کو اغي ماته بیا بیا افر وکړه چې تاسو راشي تاسو کار خو زمونږم خوښ شو د کتون کوم خوښ شو خو زه پیښور نشم پرې خو دي صحیح ده دره توه کومې سیمې سره تعلق لري تاسو زه بیسیکلی د سوات یم سوات سره تعلق لري ګورې ګران غتون کومه دا رستو هم ویلی وو چې د سوات خلک زما کیمرمن ما ته خان دی غم د سوات ته او زمو ما دا ویل چې سوات چې څومره موږ سره راضي تیر ځل هم ما دا ویل چې سوات ډېر ټالنټډ اوس هغه خلک چې کم دی رو وتل کافی میلز تي کم میلز تي الحمدلله دا غزه ته ایجوکیشن له حاصل تاسو ګورې نو هغه رو وتل دا غزه ته ها دا راته وای اوس موجوده په ډراما باندې کار کیږي هره کار خو روان دی جی مخکم کار کې د اوسم کار کیږي خو اوس خلک تن آسان شو صحیح اغه سومره چې به مونږ خلکو مهنت کوو یا زمونږ پروډوسر یا زمونږ رائټر یا کیمرامن یا بوم اپریټر یا وارډروب سیکشن یا میک اپ آرټست
اغه عمره خواري سوپ نه کوي اغه عمره ځان نستړې کوي بس هغه ځان بیغمه کوي چې بس بزر زردي کار کی سخت څنګه تاسو ټایم ډېر تیر کو تاسو ته پته لګي او زدا کوه منوشا بيبي چې پهلا فیسلټیز دومره نو بالکل نو مطلب تاسو چې 1981 سٹارټ اخستو تاسو ته پته لګي چې اغه وخت چې سمره ډراما تاسو ریکارډ کول سنگ او حالات او اوس سنگ حالات دي هیرا جی هغه وخت کې بداسې و چې یو سین بروانو جی جی او د سین په اخیری ډایلاګ کې کبه تاسو نه غلطي وشو نو تاسو به د ړومبني ډایلاګ نه شروع کولو پورا سین بند بار کو صحیح اوس سہولتونه ډیر دي نو اوس چې تاسو په مینس کې چرته غلط شه یا تا چا نم غلطی کې دیشی کیمرامین نه کې دیشی آرټیسټ نه کې دیشی پروڈیوسر نه کټینګ کې غلطی کې دیشی نو هغه بیا تاسو هغه ځای نه سٹارټ واخلئ کم ځای نه چې تاسو غلط شوی ٹھیک شو جی بالکل تاسو سره گپ شپ لګو خو راځو یو وړی غونډه ملي ګرانو کتون کو یو وړو غونډه دما خو چرته سیم مونږ سره یو کم بیک ګرانو کتون کو خبر اترې کیږي زمونږ راځو خپل نور شیروان سایت ته به هم راځو سک پاسم نو ګران اندرات نو زمونږ هغه چې کومې کمزوري کمزوري ته خو آسان شو چې کومې غټې وي نو د ګران شنو شیروان تاسو راته دوه وایي چې سمره کوکینګ او شو سمره پخلی پاتې دي سمره ټایم بخلی بس زمګه تقریبا ا چیکن تقریبا تیار دی او ریجو کې 100 منټه دي کدا کیمرې والے کتي شنو دي کدا اکدم باندې کدو خجی کیمره پاک کدا سکتے شه چیکن تیار دی چیکن بالکل تیار دی زمون سره نو شیروان دا سې چې همیشه کاغذ سمره مطلب کاغذ موټی رمو فی خدا غ سمایلی فیس وی او ماشاءالله او دل کې زره هم دا مخته کوم زم چې مالم پکړی زو سمایل وک نه ماشاءالله د دې موډ همیشه خوشاله بالکل هم دا سی وی او پکار هم دا سی بالکل بالکل نو شیروان تاسو واخلې خپل ټایم خپل کوکینګ وکي او کس کوېشن څه خبرې اترې کوي ځکه چې زمون سره نن ون اف فیمس فنکار راغلی دی او غپ شپ پم لګي نو کس کوېشن څه خبرې اترې کوي سیلفی نه سیلفی بنالو بچی زما کوېشن دا چې تاسو خپل فیل سره ریلیټډ چې تاسو کوکینګ سره شوق شته زما بالکل زما کوکینګ ډیر خوښ دی او څه تاسو خپ سب خپ خوي لکه تاسو ز بریانی کولی په خوم او کریلی کیما لکه دا دوان لکه ګران شیزونه دي تاسو دا می ډیر خوښ دی ها ماشاءالله ماشاءالله صحیح Thank you so much نور شیروان تاسو واخلي خپل ټایم خجی دار ته وایي چې تاسو اوسې کم ډرامو باندې کار کوي سو شاګردان هم پاتې شي وي دي تاسو نه کم عمر تاسو سره کار کې ظاهر ده تاسو نه انسپایر کیږي چې تاسو کم رول کوي هغه چې کم مطلب نه پوي وي کنه نو سو شاګردان هم پاتې شي وي دي یاشتا په پاکستان کې په کے پی کے کې جی چې سمره ریډیو سټیشن جوړ شي نو هغه ته دی ایز ا ټرینر مالیږي صحیح ده نو زما هغه کې ماشاءالله ډېر سټوډنټس دي چې زما سره رابطه کیو اکثر داسي چې کله کله ذهن نه اوم موزیک نه نوم ذهن نه اوزي یا غي شخصیت ذهن نه اوزي صحیح خوشتا ماشاءالله سب شاګردان شته ډېر ګران نه ده مطلب چې سٹارټ واخلیو پتا سو باندې سٹارټ کی مطلب ټرند تاسو کوي کنه نو ګران نه وی اس کو یوز ٹو شو تاسو یوز ٹو شو ها نو د دې کې به تاسو ته دا کوېشن کوم چې سوي کنه زمونږه پښتانه وی سوي چې هغه اردو سپیکر وی نو دا غسه سټوډنټس راغلي دي یا دا غسه خلکو سره مواسته راغلي ده هره ما د لپاره د خوشاله خبره ده چې ز اردو هم زما گزارې قابل ده هند کوم ز خویل شم صحیح او پښتو خو زما مورنه جبه ده نو چې ما سره داسې سټوډنټس راسي چې هغه ته د درې وړو جبو کې یو کوم څه مسله وي نو ز مینیج کولې شم هندل کولې شم بده ډېر ښه خبرې وی کنه دا را تو وای چې تاسو څنګه خبرو کچی پیرنټ لی تاسو خبرو کچی مور کوي تاسو خپل د سوات نه تعلق لري مورم د هم د سوات نه تعلق بالکل او جی ها جی اوس هم بچی تاسو سمر دي زما ماشاءالله درې الکان دي یو جی نو هم تاسو فیلډ کی تاسو سره دي کنا ډاکټرز انجینیرز یا ډیفرنٹ فیلډز کی دي زما ماشومان او زما دی سټرګل تا زما هلو زلو ته چې قتل نو غي وچ دا ډیر ګران کار دی نو زما یو زوی ډاکټر دی ماشاءالله یو خپل بزنس کوي صحیح زما لور ماشاءالله خدا هغه خپل ایجوکیشن کې لګیا ده لاسه پوره نو بس دغه سلسله روان دي صحیح مطلب تاسو بچی چې کم دی ماشاءالله کامیابی سایکټر او باندې کامیابی دي ها نو اوس تاسو چې کم ډراماس کې کار کوي یا روان ډرامو کې تاسو کار کوي تاسو سوای چې مال پکاره چې ز په هغه کې کار وکم یا
زه کبل فیلډ تتلل غواړم مطلب فار ایگزامپل تاسو کا ډرامو کې کار نه کول نو کم سایت ته بدلی زما خپل والد صاحب نظر ډېر انسپایر یم صحیح زما خواهش دا و چې زه ټیچینګ وکم چونکه زما والد صاحب ټیچر و نو زما ډېر زړه غوښتل صحیح خو چونکه کم عمر کې زما واده وشو دا غي نه پس ما خپل ایجوکیشن جاری وساتو خو هغه وخت را نه تیرو جی جی نو ما بس او دې باندې زه خوشاله یم چې زه دې فیلډ ته راغلم زما یو شناخت دی زه په بهر ملکونو کې خلک ما پیژني او ما سره سیلفیز او سو سو زه کوم نور شیروان ته ګوره خیال وکې دا کار باندې صحیح دا یو ډېر خو لکه یو وی یو استاد دا سي زمو پېښه دا چې کله سټوډنټ وګوري نو استاد په ډېر خوب ولګي بالکل دا سي او یو امتا سم استاد پاتې شوی استاد زی سټیل نو ز او چې کم کس دا سي سوکو کله تاسو چې کله انټر شوی نو ما تاسو کته نو ما دا ما چرته کتلې دي خو چرته می کتلې دي چې تاسو سره زما ډیسکشن او شو خبرې او شوی نو ما ته ډېر خوب ولګي دی دا غره استاد هم چې پاتې شي او سټوډنټ یو ګوجر تک نو چې زما دا استاد دی جی او ډېر خوب ولګي هغه مومنټ بالکل ډرامو کې تاسو کار کړی دی میلز داسې رول پلی کړی دی چې هغه مطلب تاسو ایز ا فیمیل هم رول پلی کړی دی میل رول پلی کړی دی داسې سب ډیفرنٹ رول مطلب وی کړه تبکه خیر دی تبکه نن سړی رول پلی کا ګیره برې ته ولګي پټکی درته ولګي جی نه داسې خو نه خو کله چې زه ټي وی تراغلم زما ایج چونکه ډیر کم صحیح نو هغه چې مانا لویا خزه جوړول لکه د سردار بادشاہ د خزه کردار را باندې کوونو ما ته ایج نه ملاوي دو نو هغه بیا کاټن میک اپ یو هغه وخت کې د سہولتونه نو کم چې اوس دی نو کاټن میک اپ هغه دومره تکلیف دی چې کله باغه میک اپ ریموو کو نو هغه سره بس سکن زخمی شو نو مالې پاره ایج را کړ نو دغه سایډ تاسو په دې سایډ باندې ډیسپوینټ نه شو چې نه مال نه دی په کار زوس مزید کار وکم نه زما خو ډیر زیات وخت دی دا فیلډ صحیح ده لکه باس ټایم فیمیل وی کنه ډیر کانشس وی یا ډیر پوزیسیو وی د خپل سکن حواله سره سپیشلی کوم نه نه زما چرې ما دا پروا نه راکړي چې زه دې خو لګم یا زما مخ دې خو ښکاری زما لاس خو دې خو ښکاری زه وین چې زه کوم کردار کوم په کوم شی باندې چې زه پیسې اخلم صحیح چې هغه کار زه ټیکو کوم نور زما کپڑے یا زما شکل هر څنګه چې دي څنګه تاسو به شروع کړئ خبرو کې چې چیلنجینګ ډیر زیات دی جی مطلب مشکلات فیس کوم دا ډیر ښه خبره ده دا راته وایي چې تاسو که اوس ډرامو کې کار کوئ را روان وخت کې تاسو ډرامو باندې کار کوئ او تاسو ریسنتلی دا خبره هم وکړه چې زه حج لره عمرې له روانه یم نو تاسو دا وایي چې مال په کار چې اغه نه بعد زه ډرامو باندې کار وکم لکه زم دا کانسپټ زه ځکه کلیئر کوم زمونږ زیات تر خلک وایي کنه چې عمره حجو کې نه بس دا سایډ نه بس سایډ ته شي او یو دا واقع شوی و ما سره چې یو ځای کې آؤٹ ډور لتلی نو نارینه ټول بهر کې ناستل اجره وایا سزه او زنانې ټول دن نه کور ته لیدل نو چې د مونز ټایم شنو ما کور والا زنانې ته چې مال لک جانې ماز را کز مونز کوم نو هغه دومره حیرانتیا سر وی وای ویتا سمنزم کوي نو زه دومره حیران شوم چې ولې چې په ټي وی راځي نو هغه څه شي هغه بیا مونږ نه کوي او زیات دا خبر زما بیگا زما مور کول شي کم دا ډراما زی فلمونه کې راځي نو زیات تر هغه اسلامیک سره ټچ وی مونږونه لګم ګو ډاکټرانو ګورې سونه ټف لایف کی وی خو بیا هم دا هغه مونږ پابند وی بالکل نو دا خو زمونږ د مذهب حصہ ده چې مونږ په هر یو فیلډ کې یو نو چې مونږ مسلمانان یو نو خپل مونږ خپل روزه خپل فرایض به پوره کوو دا په مونږ لازم دی جی بالکل چونکی تاسو تر څنګه پته چې ته محرم ورځی هم دی را روان زموږ 14 اگست هم دی د محرم حوالی سره که تاسو سره خپل میسج ورکول غواړی څه خبره جی هیرا جی ز یو خواست کوم خپل مرګرو ته خپل کتون کو ته چې چرم تاسو د چافقی ته بد موای زکه چې مونږ ته پته نشته چې د الله تعالی سوک وخت دی بالکل خکار هغه زمانم اغستې شي تاسو نم اغستې شي او غیر مسلم نم اغستې شي یو بل فقه نم اغستې شي نو مونږه سوک دی ټارګټ کو نه او بل دا چې همیشه دا کوشش کو چې کم وخت تیریږي چې په امن سره دی تیر کو صحیح او د عمره دا خبره خو ما نه کول غوښتل خو چون کې تاسو اوس ما سرکندک دي صرف ما ته ویلو او زمونږ یو بل فیمیل ته خبر شي وا اوس ما نن تاسو ټول په اخ باندې راوستي نو مرګرو په دواګانو کې مې یاد لري ان شاء الله په 14 تاریخ زما فلایټ دی
زبا عمر لازم تاسو ته هم ډېرې دعاګانې کوم ان شاء الله ګرانو کتون کو زموږ سره به ګپ شپ لګو یو ورکوټه هونې بریک باندې زو چې تزیمه مو سره یو سي ویلکم بیک ګرانو کتون کو تاسو کتر سومره خپل خبرې زموږ نن او شوي واقع چې انسان چې کله ملو شي او یو داسې خپل بند سره چې کومه خپل لایف کې دومره خپل ټایم تیر کړی وي دومره کامیابې حاصلې کړی وي نو انسان نه غواړي ځاغی نه پاسم اغی سره وای چې خبرې اترې کوم خو موږ سچون کې د پروګرام وخت ډیر زیات شورت وی نو زه به زم خپل نور شیروان شیف له زم چې اغی نن پخلې او کو نو سنگ او شو سمره ټایم کې او شو نور شیروان تاسو پخلې او شو بالکل ریډی ده خاجي تاسو ډیش شورت کوي صحیح شو اور صحیح دا جی زم غاغه دي متن جړ دي صحیح ها دا ها ملټي مطلب مختلف کلر کې چې کما غوړي پخې یو زرده وي زرده وا ته دې تم زرده وای کنه دې متنجر متنجر دې ته وای ما فرست ټایم من دا نیم ورد نو شیروان تاسو نه ها متنجر دا هم ریډي دې مونږ سره او چکن هم دې ریډي کو او سمره ټایم تاسو واغستو تقریبا زما خو 20 منټس 20 منټس تا واغستل ګرانو کتون کو دا ضرور تاسو خپل کور کې ټرای کړئ او مونږ ته فیډبیک ضرور را کوي چې مونږ ته پته لګي چې زمونږ شیف نن سمره کولې کوکینګ کړای کنه نور شیروان زمونږ واقع چې کم لاست کوکینګ چې زمونږ شو نور شیروان لاست کوکینګ چې تاسو کم کړې وو فاست فود والا هغه باندې موږ ته ډېر فیډبیک راغلو خو بیا هم تاسو د خپل خوخي چې کم ډیش وینا هیڅ کې موږ تاسو زمونږ چې کم یوټیوب باندې پروګرام سین تاسو کومنٹ کولی شي میسج کولی شي نور شیروان تاسو ته فرمایش چې تاسو هم ته ویل شم ورو ته ان شاء الله تاسو فرمایش پوره کوو هم دا سیدا نور شیروان لاست ټایم سلفی نه بغیر کس خبره کول غواړي خپل ګیسټ سره بس دي دا خدم یو خدا چې زموږ د علاقې د زم د بخیر نه دي سو ماشا الله زموږ هغه مخ کې ملاقات شي او بس الله دې نورم کامیاب کړي الله داسې امين بیا به سره راځي او داسې کینی خدای چې زموږ د شې باندې خام خاطر ټرای کوي تاسو ضرور جی ضرور ها جی ډیر مننه اساسو د وخت را کول ان شاء الله خوشاله اوسې تری وکو گپ شپ اولګه کوچونکې زمونږ د پروګرام دا وخت چې کم وي دا ډیر زیات کم وي ان شاء الله را روان وخت کې بتاو سه یو ځل ان شاء الله ان شاء الله دا موږ سره د شمه سایډ نه تاسو ته پاره توفه تاسو د شمه ملمه یې دلته کې موږ سره نو پلیز تاسو دا ډیر مې رم ډیر مې پلیز خجی نو ما خو غوښتل تاسو نه صفانی واقعیا هم ظاهر ده تاسو په لایف کې وړي واقعیا تاسو پلیز کې نه واقعي په فني شي وی وی خو وخت دلته کې موږ سره ختميږي نو راځم بز خپل نور شیروان لا او خپل ډش پټي کم نور شیروان ډش بالکل ریډي دي دا ځکه متنجر دي بالکل تیار دي کیمرې کې دا ساتي صحیح ګرانو کتون کو دا زه د موږ نن پخلې نور شیروان چې کم دی خپل رایته هم ریډي کړی دا زمونږ متنجر دي سوري دا نه ما فرست ټایم ورته دم غزرده ټایپ خوږي وریږي دي خودي دا ملټي کلرز کی دا په چې کلمونګه ټیسټ کو زمونږ کم ملما دا غي ټیسټ کې نو فیډبیک کو ورکو او دلته کې چې کم د مونږ سره سندي کړای دا سندي کړای مونږ سره چې کم د لاست ټایم هم نو شیروان تاسو کو کړي و ټایم کیږي نا سندي نه ادم بهاري کړای کړای ها صحیح ده دلته کې مونږ دا پخلې دي دا ریډي شو اور دین به هم پرمیشن اخلو ساسو یو جهان دوباره یو جهان مننه وخت را کول ډیره مهرباني ساسو ډیره مننه د ای وی ټی ډیره مهرباني چې په هر موقع مالا دعوت را کړې ده او زه په ډیره خوشاله د دې دعوت قبولم ډیره مهرباني خوشاله اوسې ډیره مننه ګرانو کوتون کو دغه وز مونږ نن خبرونه او په دې کې مونږ غب شپو لګولو مونږ پخله هم کو نوزو د ډیرو دعاګانو سره او دعاګانو کې یاد ساتي زمونږ ټول چې کم ورکرز دي زمونږ پروډوسرز دي دلوی علي